السلام علیکم ګران دوستانو، نن به زه تاسو ته د شهزاد محمدی په حق باندې خبر درکړم. ځکه ډېر داسې مینهوال مانه پوښتنې کوي چې ولې شهزاد محمدی په شروړیز سکواډ کې نه ده اخیستل سوی. دغه د افغانستان او د آیرلینډ کوم سیریز ترسره کیدونکی ده، د دغه شروړیز سکواډ کې یعنی شهزاد محمدی ولې نه ده اخیستل سوی؟ او دوی وایي چې موږ وګورو شهزاد محمدی چې شروړیز یو بهترین لوبغاړی ده، دوی څنګه یعنې شهزاد ډراپ کړی ده. نو د دې په هکله به زه تاسو ته یو نوی خبر درکړم چې ولې شهزاد محمدی په دغه شروړیز سکواډ کې نه ده اخیستل سوی. نو که چیرته تاسو دغه ویډیو خوښیږي، نو تاسو دغه ویډیو حتماً لایک کړئ او خپلو دوستانو سره یې شریک کړئ. نو دوستانو، اول خو به زه تاسو ته ووایم لکه څنګه چې ما تاسو ته هغه تېره ویډیو کې ویلي ول چې افغانستان به سبا د آیرلینډ خلاف چې کوم سیریز ترسره کیږي دغه ته لوبډله اعلان کړي. او نن د افغانستان کرکټ بورډ له خوا نه دغه اعلان شو چې د افغانستان سکواډ یې درې واړه سکواډ یې اعلان کړي. د شر اوړیزو سکواډ یې اعلان کړ، د 50 اوړیزو سکواډ یې اعلان کړ، او د یوې ټیسټ لوبه چې کومه ترسره کیږي د هغه سکواډ یې اعلان کړ. همدغسې ما تاسو ته هغه تېره ویډیو کې دا هم ویلي ول چې حامد حسن مکمل یعنې دومره ښه بالینګ نه ترسره کوي، نو ځکه حامد حسن هم په دغه سکواډ کې نه ده اخیستل سوی، نه په ټیسټ سکواډ کې اخیستل سوی، نه د 50 اوړیزه سکواډ کې اخیستل سوی، او همدغسې نه په شل اوړیزه سکواډ کې اخیستل سوی. اوس به زه تاسو ته ووایم چې ولې شهزاد محمدی د شل اوړیزو لوبو کې یعنی نه ده اخیستل سوی. او شهزاد محمدی یعنی د شل اوړیزو سپیشلیسټ لوبغاړی ده. دوستانو، د دې په هکله به زه تاسو ته یو نوی خبر درکړم چې افغانستان سلیکشن کمیټي چې کومه یوه ده، دوی دغه شهزاد محمدی ته آرام ورکړی ده. دوی وایي که موږ شهزاد باندې دومره زیاتې لوبې وکړو، یعنی که چیرته دی دومره زیاتې لوبې ترسره کړي، ځکه آیرلینډ خلاف هم درې شل اوړیزې لوبې دي، همدغسې 50 اوړیزې لوبې دي، او یوه بیا ټیسټ لوبه ده. که چیرته شهزاد محمدی همدغسې بیا دې نه بعد سکاټلینډ سره د افغانستان سیریز ده، هغې نه بعد بیا آیرلینډ سره دوباره سیریز ده، نو دوی غواړي چې شهزاد محمدی ته آرام ورکړي. که چیرته خدا نه خواسته دی انفټ نه سي، یعنی ورلډ کپ نه مخکې شهزاد محمدی دوی نه غواړي چې انفټ سي، ځکه ورلډ کپ کې به شهزاد محمدی د افغانستان لپاره یو ډېر مهم لوبغاړی، او دوی همدغه په وجه باندې شهزاد محمدی ته په شل اوړیزو لوبو کې آرام ورکړی ده. او که موږ وګورو شل اوړیزې لوبې اوس وخت کې د افغانستان لپاره دومره مهم هم نه دي، ځکه اوس وخت کې د افغانستان لپاره 50 اوړیزې لوبې مهمه دي، ځکه نړیوال کپ چې کوم یو ده هغه به د 50 اوړیزې لوبې ترسره کیږي. هغه به 50 اوړیزه نړیوال کپ چې په جون میاشت کې به ترسره کیږي. نو همدغسې افغانستان سلیکشن کمیټي چې کومه یوه ده، دوی ډېره مشوره کړې ده. ډېر مشورې وروسته شهزاد محمدی ډراپ کړی ده چې چیرته شهزاد محمدی خدا نه خواسته انفټ نه سي ورلډ کپ کې. نو دغه وجه وله دوستانو چې شهزاد محمدی د افغانستان په شل اوړیز سکواډ کې نه ده اخیستل سوی. همدغسې دوستانو، دې نه علاوه به زه تاسو ته دا ووایم چې افغانستان نن د شل اوړیزو او د 50 اوړیزو او د ټیسټ لوب سکواډ اعلان که کوم به چې د آیرلینډ سره ترسره کیږي چې 21 فروري باندې به شروع کیږي. دوستانو، په دغه سکواډو کې به ټول ښه سکواډ ده، خو د 50 اوړیزو سکواډ کې باید دوی درویش رسولي اخیستل سوی و، ځکه درویش رسولي یو بهترینه لوبغاړی ده. د ګراونډ هلې خواته دی لوبې ترسره کولی سي، ځکه ما دی ډېر وخت نه لیدلی ده. دی دومره خطرناکه لوبغاړی ده، که ده باندې لږ کار وکړی سي نو ده نه یو ډېر ښه بیټسمین جوړېدی سي. او دې نه علاوه بعضې دوستان وایي چې کریم جنت ولې اخیستل سوی ده. دوستانو، کریم جنت نن سبا ډېر ښه فارم کې ده. زه خپله کریم جنت دغه پرفارمنس ګورم، یعنی ما ته داسې ښکاري چې کریم جنت د ده ښه پرفارمنس ورکړی ده. په 50 اوړیزو لوبو کې هم ښه پرفارمنس ورکړی ده. هغه تمریناتي لوبو کې به تاسو کریم جنت لیدلی، په هغې تمریناتي لوبه کې کریم جنت په هرې وی لوبه کې به د بل رنزونه هم کول، او یوه یا دوه ویکټې به هم اخیستلې. نو نن سبا کریم جنت په ښه فارم کې ده. د فارم په وجه باندې دوی کریم جنت په دغه سکواډ کې اخیستل سوی ده. او دې نه علاوه دوستانو، اکرم علی خیل دوی اخیستلی ده. اکرم علی خیل یو بهترینه وکټ کیپر بیټسمین ده، ډېر ښه په زړه پورې بیټسمین ده. که موږ د هغه کیپینګ وګورو، ډېر ښه کیپر ده، او دې نه علاوه یو ډېر ښه بیټسمین هم ده. نو دی د افغانستان راتلونکی جوړېدی سي. همدغسې دوی افغانستان ته په کار ده چې دغسې لوبغاړو ته یو ډېر موقع ورکول سي، ځکه که موږ درویش رسولي وګورو، هغه شپږ میاشتې مخکې چې کوم آیرلینډ سره سیریز ترسره سوی و، په هغه کې دوی درویش رسولي په سکواډ کې اخیستلی و، خو بیا بدبختانه هغه ته یې موقع ورنه کړه. نو همدغسې ایشیا کپ کې دوی منیر احمد اخیستلی و، منیر احمد ته هم صحیح چانس ورنه کړه، په یو لوبه کې هم چانس ورنه کړه. نو بیا اوس دا وګوره، منیر احمد یې ډراپ کړه. نو دغه د دوی یو ډېر غلط کار ده چې یو لوبغاړی اخلي او بیا هغه ته موقع نه ورکول کیږي، بغیر کومه لوبه وکړي او بیا همدغسې ډراپ یې کړي. نو د ما په نظر باندې دغه یو ډېر غلط کار ده د افغانستان سلیکشن کمیټي له خوا. نه افغانستان کرکټ بورډ ته پکار ده چې ورلډ کپ یعنې نړیوال جام کپ کې چې کوم افغانستان لوبې ترسره کړي، هغې ته یو مضبوطه لوبډله اعلان کړي، ځکه ورلډ کپ د افغانستان لپاره ډېره مهمه ده. او دغه آیرلینډ خلاف چې کوم سیریز ده یا سکاټلینډ خلاف چې کوم سیریز ده، دغه کې باید دوی دغه لوبغاړي چې کوم دي پریکټیس وکړي، باید خپل بیټنګ ښه کړي، خپل بولینګ ښه کړي، همدغسې پریکټیس غوندې دغه لوبې واخلي. نو دوستانو، د ما په نظر باندې درویش رسولي باید په دغه 50 اوړیزه لوبه کې حتماً لوبه
تر سره کړی ول او یو بل لوبغاړی د سینو می د شاهد الله کمال هغه یو ډیر پزره پوره بیټسمن د اراوندر د بولینګ هم کولای سي او بیټینګ هم کولای سي هغه لوبغاړی تیم باندې په دغه سکواډ کې چانس ورکول سوی ځکه شاهد الله کمال ډیر وخت رئیس دی افغانستان په داخلي لوبو کې هم ښه پرفارمنس ورکوي همدغه سي هغه شاهد الله باید په دغه سکواډ کې اخیستلی او د 50 اوریزو یو بهترینه لوبغاړی ده په 40 اوریزو کې هم لوبې ترسره کولی سي په 50 اوریزو لوبو کې هم لوبې ترسره کولی سي او همدغسې درویش رسولي هم همدغسې لوبغاړی ده سي په 50 اوریزو لوبو کې هم لوبې ترسره کولی سي او په 40 اوریزو لوبو کې هم لوبې ترسره کولی سي او دین علاوه دوستانو د افغانستان کې خو ډیر زیات ټیلنټ د کمنګ وګوره رحمت الله ګربت د افغانستان یو اوپنر بیټسمین د انډر 19 کې به تاسو کتلی هغه هم ډیره ښه لوبې ترسره کولی سي او رحمت الله ګربت نه علاوه ابراهیم زدران یو لوبغاړی نومیږي هغه هم ډیره ښه لوبې ترسره کولی سي میډل آرډر بیټسمین د په افغانستان انډر 19 کې به تاسو کتلی نو دغسې افغانستان راتلونکي کې ډیر ښه لوبغاړي دي د افغانستان سره خو باید دغه لوبغاړي ضایع نه سي د افغانستان کرکټ بورډ لخوا نه په دغه لوبغاړو باندې سرمایه کاري وکړي په دغه لوبغاړو باندې ډیر زیات کی او افغانستان راتلونکي کې افغانستان په ټیم کې دوی تیار کی نو امید لرم دوستانو سی تاسو به دغه ویډیو خوښه سوي دوستانو کې تاسو دغه ویډیو خوښه سوي نو تاسو دغه ویډیو اتمن لایک کړئ او خپل دوستانو سره شریک کړئ هم دغه سی د کرکټ په حق لبانې نوې خبرونه که تاسو ځان خبر اور غواړئ نو دغه یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کولای سئ لاندې په سور خط باندې سبسکرایب لیکل سوی ده په دغه باندې کلیک کړئ دې سره څنګ کې یو بیل آیکن هم ده په هغې باندې مطمئن کلیک کړئ نو بیا به د موږ ویډیوګانې ټول نه مخکې تاسو ته درځي او نور د خپل ځان ډیر خیال کوئ الله پامان